د تیر کال څخه بیا څو تر همدغه لحظې پورې د حقوقو په ریاست کې 99,900 دوسیې او قضیې راغلي دي، چې د هغو جملې څخه یې 33,900 املاکي قضیې دي، 50,000 دیوني او تجارتي قضیې دي، 7,000 فامیلي قضیې دي، چې د دې مجموع 99,900 کېږي. د دې جملې څخه د اجراءاتو په اړه باندې په لاندې ډول دي، چې د دې قضیو څخه 19,000 قضیې په محاکمو کې دي، 7,900 قضیې و نورو مربوطه اداراتو ته چې هره قضیه د هرې ادارې مربوطه وه هغه ته استول سوې ده. 4,601 قضیه هغه قضیې دي چې محاکمو ته ضرورت نه دی پیدا سوی، د شریعت په رڼا کې په اصلاح باندې فیصله سوي دي، چې دغه کار د حقوقو د ریاست یو غټه همکاري د محاکمو سره او دا همدارنګه غټه همکاري د ولس سره ده، چې د محاکمو و اصولي مراحلو طی کېدو و هغه کارو ته ضرورت نه پیدا کوي. په قومي جوړه د علماو د خوا څخه او یا د مسؤلینو د خوا څخه هغو ته اختیار ورکړل کېږي، بیا هغه به د دې خلکو قضیې ور فیصله کوي. 19,000 قضیې ثبت سوي او حفظ سوي دي، 23,399 قضیې تر دوران لاندې دي، چې برته هغه مخکنی تعداد په جوړیږي. 3,008 قضیې هغه دوسیې دي چې هغه وارده سوي دي، چې 695 تطبیق سوي دي، 609 قضیې په ستره محکمه کې دي او 1,904 قضیې تر دوران لاندې دي.